فقیر ایپی دا برای صغیر دا آزاده یو عظیم مجاهد و دا دوی نوم میرزا علی خان و دا پلار نوم یه ارسلا خان و او دا نیکا نوم یه محمد ایاز و چه دا اتمنزای وزیر توری خیل شاخ سرای تعلق درلو دا دوی درویش صفت او منزنه قد انسان و پخپل پرسرار شخصیت که دیر جلال لارلو یو یورپی صحافی میلن هاونر پخپلا مقاله ون من اگینست دا امپایر که لیکی دا سلطنت برطانیا پا مخالفینو که دا فقیر ایپی شخصیت به مثال او دوی په کال اتله سوه درې نوي کې د میرعلي کجورۍ کلي کې پیدا شوی و. ابتدایي اسلامي تعلیم یې په خپل کلي کې حاصل کړو او بیا اعلی تعلیم دپاره بنو ته لاړلو. د تعلیم په دوران کې د فاطمه خیلو قاضي حیات الدین عرف قاضي شیرزاد لور سره نکاح وشو. څه موده پس د خپلې کورودانې سره بیرته وزیرستان ته راغلو او د دوړو په علاقه ایپی کلي کې یې استوګنه اختیار کړه او د مولانا علمجان په شاګردانو کې شامل شو. دا فقیر ایپی په دعاګانو کې زبردست تاثیر وو. نو په دې وجه لره لره ځایونو نه د خلکو راتګ شروع شو. په کال 1928 کې د حج بیت الله فریضه ادا کړه او دې سره د دوی د بزرګۍ او فقیرۍ شهرت نور هم زیات شو او میرزا علی خان د ایپی کلی په نسبت ایپی فقیر او یا فقیر ایپی په نوم باندې مشهور شو. په 15 اپریل 1928 کې چې کله په ونو کې رامکورینو مې یو هندو جینې د اسلام بیبی په نوم چې مسلمانه شوه او یو بانوسی هلک امیر نور علی شاه سره شرعي نکاح وشو، نو هندوانو دا د غیرت مسله جوړه کړه او متفقات ورباندې د دې خلاف عدالت کې مقدمه درج کړه. انګریزانو هم د هندوانو مدد وکړو. اسلام بیبی نابالغه ثابته کړه او خپل پلار ته حواله کړه او پلار په هندوستان کې هوشیارپور ته ورساوله. دا انګریزانو د دې فیصله خلاف په بنو کې احتجاجي سلسله شروع شوه او په عدالتونو او دفترونو باندې اورونه ولګول. کله چې حالات د قبونه بهر شول نو انګریزانو په بنو کې ماشالله او کرفیو نافذه کړه. د بنو علما کرامو او مشرانو د وزیرستان خلکو نه مدد وغوښتو او په 15 اپریل 1928 کې د ملک اجدر په مقام د فقیر ایپی په قیادت کې یوه عظیم شانه جلسه وشوه او د انګریزانو خلاف د جهاد اعلان وشو. دغه زاینا د لخکر خیسور ته روان شو چې د بیچی کسکی په مقام کرکڼې کې جنگی مرکز قائم کړي او د انګریزانو خلاف ګوریلا جنگ شروع کړي. د شمالي وزیرستان انګریز انتظامیه هم د لخکر نقلو حرکت نه غفله نه وه او آی پی کلی کې د فقیر ایپی ټول تعمیرات وران کړل. بل طرف ته فقیر ایپی په کرکڼې کې نوې جماعت حجره او کور جوړ کړل. انګریز پولیټیکل ایجنټ مسټر کرایکټ یو ځل بیا فقیر ایپی او د خیسور تاریخل کوم ته دړکا ورکړه. چېر دریم نومبر پورې فقیر ایپی مونږ سره صلح و نه کړه نو په خیسور باندې به فوج کشی وکړي. فقیر ایپی د پولیټیکل ایجنټ دړکې ته اس اهمیت ور نه کړو او خیسور ته د انګریزانو رتګ هم چیلنج کړو. انګریزانو د فقیر ایپی گرفتاری د پاره د میجر جنرل کولرج په کمان کې یو بریګیډ فوج میرلی ته راوړو او بل بریګیډ د رزمکنه را روان شو. دواړه بریګیډ په 15 نومبر 1928 کې سحر وختي د خیسور په لور روان شول. بل طرف ته مجاهدین هم د مادي وسایلو نه بنیازه فقط په قوت ایمانی سره د انګریزانو خلاف مورچه ځن شول، چې څنګه د میرعلي بریګیډ علمشری قبرستان سره جوخت تلپکان او رزمک بریګیډ تنګړی ته راورسېدل نو مجاهدینو ورباندې حمله وکړې او مسلسل درې ورځې جنگ وشو چې پکې میجر بسکومب، میجر ویلیم، میجر ټینډال او کیپټن بایډ سره بشمار فوزیان مړه او بشمار ټپیان شول. د فقیر ایپی د دې جنگ په باره کې بریګیډیر ډبلیو ایچ کونډن په خپل کتاب کې لیکي، زمونږ د هغه جنگ په سرحد کې زمونږ د فوج بدترین شکست و او لکه چې مخکې ذکر شوی دی چې دې جنگ فقیر ایپی نه یو لیډر جوړ کړو او د دې جوګا شو چې په وزیرستان کې ډېره مودېره سه مشکلات پیدا. د خیسور جنگ کامیابی د فقیر ایپی او د ده د ملګرو حوصله نور هم قوي کړي او د ده په لخکر کې ورځ په ورځ زیاتوالی راغی او فقیر ایپی خپل سرگرمیان ژوب، جنوبی وزیرستان، بیټانی، ډیر اسماعیل خان، بنو او تر کوهاټه پورې وغځولې. انګریزانو هم په خپل قوت کې اضافه وکړه او 10,000 فوجیان یې راوغوښتل او چې چرته به هم فقیر ایپی جنگی مرکز جوړولو نو سخته بمباری به ورباندې کوله. فقیر ایپی به هم خپل مقام همیشه بدلولو. په قول د جنرل هولز ور، فقیر ایپی به د ماهی په شان د فوجیانو د لاسونو نه بهر وته.
اخر د ډېرې صلاح او مشورې نه پس یې افغان سرحد سره جخت ګوربیک کې خپل مستقل جنگي مرکز جوړ کړو. فوزي نقطه نظر سره ګوربیک دومره محفوظ ثابت شو چې انګریزانو خپل بې پناه طاقت استعمال کړو خو ګوربیک کې قبضه نه کړو. میلین هاولر لیکي چې فقیر ای پی افغان سرحد سره جخت د ګوربیک په دنګو غرونو کې میشته او انګریز بیا دا شاهین کله هم د خپلې جالې نه راونویست. فقیر ای پی چې دا مرکز جوړولو نه فارغ شو نو د پنجاب او د رادم خیل نه کاریګر راوغوښتل او د ګوربیک په اوږدو سرنګونو کې د بجلی جنریټر او د خیرات مشین او د اوسپنې ویله کولو بټۍ ولګوله او د اسلحه جوړولو کارخانه یې جوړه کړه او بیا یې په دغه اسلحه باندې د انګریزانو خلاف دومره سخت جنګونه وکړل چې د ازادۍ تاریخ ورباندې نن هم فخر کوي. مارکا ډمډیل، مارکا شورتنګي، مارکا شراونګي، مارکا سوردار، مارکا سروکی، مارکا تپیسر، مارکا شکتوی تانگے، مارکا درگئی سر، مارکا مچیروغا، مارکا لشکر کوٹ، مارکا بویا، مارکا خڑا، مارکا کرمگڑی، مارکا نبی، مارکا لشکر کوٹ، مارکا رامچین، مارکا پلکی کلی، مارکا ممشخیل، مارکا خونیزوا، مارکا میرخوند او مارکا خماٹا دا فقیر ای پی قیامت خیز جنگونه و په دې جنگونو کې انګریزانو د مجاهدینو سره د الله تعالی د کومک بار بار ګیلا کړی ده. افیشل هیستوري آف اپریشن ان این ڈبلیو فرنٹیئر آف انڈیا په مطابق کله به مجاهدینو سره د ګرد غبار او تندرونو زبردست طوفان کومک حاصل و او کله به نور فطري عواملو د دوی همکاري کوله. فقیر ای پی د دمې مریض و او د دغه موزی مرض زموږ نه دغه عظیم لیډر د 15 او 16 اپریل په شپه 1960 کې جدا کړو او د ګوربیک په خپل اداره کې په ډیر درناوي سره خاورو ته وسپارل شو.